tuo manto regalità. सर जी चार सदी डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन जनरल सेक्रेटरी जी दलता किसी कम दे दा उस अंडर 19 ट्रायल शुरू हुई अंडर 19 ट्रायल शुरू दी जी दे के सोना कसान इसा गश्तरा और सोना बच्चे सेलेक्ट की दे के पांच और मशमान मंगे सर दलता के दा केड़े दी पर नमूने दी केड़े दी जी जी और दे के बा मंगा तकरीबन 40 कसान सेलेक्ट हो और बिया फाइनल कम शॉर्टलिस्ट दागे ची जोड़ी की ना बदे 20 किसानों जोड़ी की आया दा सिर्फ चार सदी डिस्ट्रिक्ट फसा तरह को ना देगी दा मर्दान या फिर खोर नूर वाला को माशुमान उम्र लीश देखी जी दल तक के कम दागे चीरी दा सिर्फ जिंगा दा डिस्ट्रिक्ट चार सदी खपल डीसीए अंडर ची कम दागेरी एकेडमी दी रजिस्टर्ड दी दा दागे दा, دغه کسان هغه دغه کولی شي او باقی د بار دغه نه ډیسټریکټ نه دلته څوک نشي راتلی او نه لوبی دي او هغه زلمی هغه ماشومان په کې لوبی دي شي کم چې هغه لکه اکیډمو کې رجستریشن نه شوی یا د خپل غربت په وجه اکیډمو ته نشي راتلی د خپل یوز وی مزدوریم کوي نو آیا د هغه په کې چانس جوړیږي کنه بالکل ولې نه دا چې کم دی که څوک غریب دی کمالدار دی دلته چې د اکیډمۍ سره هغه رجسٹریشن وي هغه اکیډمۍ چې کوم د ڈی سی اے انډر یا هغې سره رجسٹرڈ وي نو هغه هر هغه ماشوم دې کې انٹری کولی شي هغه نه څه د دې فیس اخیستې کیږي نه ترېنه بل څه کیږي باقاعده که دې کې کوم سلیکشن وشي او هغه د ټیم سره چېرته ځي نو هغې باقاعده لکه دې ته ټی آی ڈی اے ملاویږي دغه خرچې د خوراک څښاک د تلو راتلو دغه هغې ته ملاویږي هغه ڈی سی اے کوي که اختر ستاسو دلته اکیډمي چلاوی نو اکیډمي آیا ستاسو کوم ځوانان زلمي چې دي هغه مخکې تللی دي او مخکې تللی دي او څونه پورې تاسو سپورټ کولی شئ بسم الله الرحمن الرحیم زمان اختر علی دی چونکه زدا پړنګ وسیدون کې ما او زه په دې پړنګ سپورت سټیډیم کې زما یو خپل اکیډمی را چې هغه د یوت کرکټ اکیډمی په نوم باندې یادیږي پای کې زما 15 کلب دي چې کم د پاکستان کرکټ بورډ سره رجسٹر دي په هر یو کلب کې 20 تعداد دي او پای کې منګ پل بقاعده ریګولر نت کو او زما د اکیډمی چې کوم د الله فضل دی پای کې ما سره داسې الکان په دې کلبونو کې شته چې هغه په پاکستان ریلوی کې سلیک شوی دی او پولیس ډیپارټمنټ د کی پی کی چې کوم دی هاي کې مغي سلیک شوی دی اوس موجوده حالات کې چې کوم دی زما دوه ماشومان یو زولکیفل دی یو محمد خارص دی چې دا پېښور ریجن 16 ټیم کې سلیک شوی دی اسلام آباد کې میچونه روان دي موجوده سره او اوس هم زما الحمدلله 12 کسان په دې انډر 19 کې چې کوم ټرایل دی روان دي 12 کسان زما د ټرایل لراغلي دي امید دره به کوم چې 12 نه او چې ان شاء الله شپږو به ته زما الکان په د ډیسټریکټ چا سدینه سلیک کیږي دا خپل رب امید ساتم کې یو ډیر ټیلنټډ دی او زه خپل رب نه د امید کوم چې ان شاء الله هغه به د خپل چا سدې د ډیسټریکټ نوم په غټه سطح باندې ان شاء الله هغه اوچته وي اني او تاسو نه یو بل پښتنه کوم تاسو کم دا مونږ چې ګراوند کې ولاړ یو انډر 19 کم ځای چې شروع دی دا ټرایل او دا ګراوند چې کم دی مونږ دي ته اخو دي خو ګورو نو دا ډیر کمزور دی ګراس چې کم دی دا ډیر کمزور دی نو د دې په اقلا د حکومت د اړو نه د حکومت د مشرانو نه سو پښتنه سو مطالبه کوي چې دا کم ګراس چې دی دا کم سټډیم چې دی او په چرسده کې دا چې نور ځین نشته د لوبو را نو تاسو د حکومت نه سو پښتنه کوي چې زمنګ له مطالبي چې زمنګ سره دغه برابر کې ډیماند چونکه حامد بھائی لگا تاو تا فتره چې لگا دا چا سده ګرون حالات خو ګډ وډ دی په دې ګډ وډ دی چې دا دریم کال دی تنن وځي پر دا د ټیکادار سره والره لا دو سپور ګورنمنت ته نری والره کړي په دې کې چې کم ندی ډیسټریکټ پورټا پیسر سلیم رضا صاحب دی غم ډیر خلې زلو کو زمنګ ډی سی صاحب چې کم نوی دل تراغلی دی غم ندی لپاره انکوایری ټیم مقرر کړي دی او د دې حالات او ماغه ټیکادار د وځي حالات خراب دي خو زه دا پدې خلکو نزه ګیلنه کومه چې دا ولی
زره دی خلکو نه دا ګیله کوم چې لکه زره حکومت خیبر پختونخوا نه دا مطالبه کوم چې آیا زمون د ګراوند ته پوسټ دی خلکو نه وکړي شي چې ولې دانه دي چې زمون عمران خان سي پخپلم یو سپورتس مین دی او د ګراوندونو په باره کې هغه و چې دا ګراوندونو لري فار تحصیل جوړ کړی شي زمون د ګراوند حالات چې ډیر کمزوري دي نو زه د خپل ګوندمن د صوبای ګوندمن نه دا مطالبه کوم چې موږ ترا ګراوند په ډیر کم چې کم حالات کې دا مخکیو نه ډیر ښه حالات وو هغه حالات ترې واپس جوړ کی چې موږ ساده کرکټ پراپر ګراوندونه نشته جی جی نو دا کرکټ د ګراوندونو غوځ ډیر مطالبه کوم چې دا 500 ماشومان دلته ګیم لراغلي دي آیا دی پخپلو کوسو کې پخپلو غلو کې به کرکټ څنګه کیږي چې موږ دا فیسیلیټی ني دا بچي به زما د پاکستان نوم څنګه روشن کوي چې لکه دی ته هغه فیسیلیټی نشته نو زه د حکومت دا مطالبه کوم چې موږ ته هغه فیسیلیټی راکړي بلې دا یو مطالبه جو کوم زموږ سره کم چې دا کالج ګراوند دی خو کې ډیر زبردست ګراوند دی ډیر خولي ګراوند دی نو دا ولی موږ ته باندې رحیم زما حلیم نوم دی او د کیمرا باد سره تعلق ساتم کم ټرایل تا ورکو نه جی زما اوس ان شاء الله اوس په نمبر راشي ما تیر کال دوه کال ټرایل ورکړی دی او الحمدلله دوه کال زما نوم راغلی ان شاء الله دا کال بیا امید لرم چې زما نوم راشي نو څنګه امید شته چې سین صاحب پرته ملو شي او جی الحمدلله ټرایل خطر کې سر روان دی او تیر کال هم خو صحیح شوی او ان شاء الله امید لرو چې دا کال هم شان صحیح شي او سبق به او جی زره پېښور نو ستاسو لاس سټوډنټ یم ها جی ها کرکټ هم کو سیکنډ ټایم کې خپل کرکټ کو فرست ټایم کې کلاس زلو خوب د سره چې کلاړی جوړ شي غټ کلاړی جوړ شي د پاکستان ټیم ته لاړ شي نو چا په شان دی پلیئر به جوړي شي یار جی خوبونه خوم ډیر دی خو ائیډیل چې کوم دی حسن علی دی حسن علی دی او ان شاء الله کوشش به کوشش دغه شانت ځان جوړ کو ها انم سره یاسر علی ها یاسر علی ته بالینګ کې کو بیٹنګ فاست بالینګ وو ها او امید دشتا چې د ټرایل کې به ته کامیاب شي او ان شاء الله امیدونه هم ډیر دی ها ټرایل هم خره وان دی او بلک ډیر په میرټ هم دی ان شاء الله ها او ته چې پاکستان ټیم ته لاړ شي وخت لري کامیاب کی وخت تعالی نور هم کامیاب در کی نو تا کم کلاړی په شان دی به جوړې ځان غواړي زه زما خو خوخ محمد امیر دی ان شاء الله دا به شان به جوړې دی مارے کبھی چوکا مارے کبھی چھکا کرے کوئی شوہی تو ہم